معزز و مشهور و زوانان و سپنگیر و علماء و مشوار و سلاردو مامند و قطبانخیل و مومند و اوتاران و تاجکو گجر و آورده برونو بلکه دا بوام چه مسلمانان و برونو السلام علیکم یو مشهور و عظیم الشان قوم و یو مرض پکې و چې په خبرو کې به یې د یو بل خبره نه برداشت کوله اتفاق پکې نه و نو په دې وجه د پیراوان غلامانو د چا غلامانو موسی کلیم الله پیغمبر الله رب العالمین د پیراوان مخې ته ورولېږه د دې لپاره چې هغه ته د الله رب العالمین د وحدهو لا شریک د ذات طرف ته درا په دعوه پر کی او خبره خو مخ کې ډیره شوې وي اوس به دې جملې لرا شم چې موسی علیه صلوات و سلام هغه ته وویل چې زه تا ته دعوت در کوم د الله رب العالمین طرف ته خو یو خبره اوس ادا در کوم چې ارسل معي بني اسرائیل دا زما قوم دی غلام کړی دا د غلامۍ نه آزاد قومات دی پرې دا چې کله یو قوم دا محسوسه کی یا دا قوم یو ذمہ دار مذہبی رہنما یو مشر عالم یا قوم دا محسوسه کی چې زما قوم ته خلق هغه مقام نور کوي کم مقام چې دې قوم دې نو خلق په دې مجبور شي چې را پاتی دعوت داسې وخت دی چې څوک هم څوک نه مني ځان به په چا مني ما سره ټوپ واده کې جزان په پجاما نه ما ټول کو ان شاء الله دا نه لاسو نه چا چوست د لګه جزان په پجاما نه ما نه ټول څو غوړې جزان په پجاما نه ما ټول ان شاء الله نو جزان په پجاما نه ما دا زار مانم چې په یو आवाज ته ودرې گئے اولې خبره دا ده چې مونږ دا تاسو ته چا باندې غالو الله د جوم مګالو دغه په پروان دلاندې ما د خپل قوم هر ځل جاری ساتو او کم کار کې چالو د الله رسول خپيږي خپتيږي الله سره وعده کو چا کار باندې کو څنګه وعده کوي دغه شکریا کړې په خپل خپل سي درانو مو ترمو یو دو خبرې تاسو ته تقدمه یو دا چې درې دوستان بلانو والی وګورو به دې کړی جی لک لک کنه لک لک نامه دوستان کله روان مسافر دي غریبانان دي غرض یې دا دی چې ته مزدوري مو وکړو لار کې یو د سرو خرڅ ته بیا موندا خرڅ ته بیا موندا درې وړه خوشحال شو چې زه سفر په برکت دی او د سرو خرڅ ته بیا موندا وګی شوی دې ډیر زیات مې یو کس نه څنګه وګی شوی نه وګی شوی دا خبره پرې ده ما دیر جا تو گشیون یو کسی ولی که بازار تا چه تلاش من لفرا کروا ضرورت دیتونو دا سپاکونو دیرونو دی دو کسان اخپلو که مشورو کرا چه دا پروڑای پسی جلال کنا دا که واپس راشی پر ایزای دا مرای تاو وجدی نخفت و زمانگ استاد دو کسانو شی دو تو باشی اپا پروڑای پسی جتنه ده اغه مې ته خمو زدار جو زار او ته پکې اچو ما چې دا ګور په مبک مو خسته ما دی واز زماشي او ولا خو ته دا لرم چې دا پات خو نه په پات زات کې تاسو قسمي چې زموږ د ټولو دې ټولو صفادي ان شاء الله ان شاء الله ټولو صفادي ان شاء الله ماشاء الله مبارک پیغمبر پر ما انما الاعمال بالنیات د ټولو عملونو کې سره پنې کیږي ستاسو پاک دې ټول وتا ټول پاک په سره درکی وګو دوستانو اکل کښ بازار ته لال هغه په کزا واچو خوراکې او چې څنګه راغې دې په کې ته خوراکې خو هغه یو دم د په وانه شروع وکړه
چڑوڑے رستے دار تے مشواری دا عمل گوالے دے کسنگا دا ولو اجو اگے ملکو دی پپن راتا شو دے ڈوڑے نا چاشتارا ولے دا کھوگو گے مل کے بے بازار کے کھولنی ہوش من کو مڑا کے ڈوڑے خود چھ خاص تلی مو کو دے اجو امیر سے کسنگا اخ ڈوڑے او کھڑا بازار اگ نظر بچی مالکڑا بک اگ دے کے ور پرے واتا تاریخ لیتی چه ایسا علیه صلی اللہ علیه صلی اللہ علیه صلی اللہ علیه روان ده چه وی کاتا ویلی دنیا اللہ دی تبا که دره وارا دی تبا تا سبکری پراتی دیا وارا خست تبا غزه پراتا دا نماز را تو ایک وعدہ کئی چه رضا علی اللہ ذاتی لحلت دی پارا مده مشوالی قوم نمنا خلما پده قوم که من ذاتی لحلت دی پارا نشری که گما نمر که دا قوم پا ما پادو که بار کاما دا اوکار کوما پده حلق دے پده حلق دے بدے حلب دے زما یو پیغام دے دین اللہ چھ پاسے آغا زما بچی ہوگا رونا سوک چھ دا کل کورونا نا دا سمجھ مرو دا وجہ لہا دا پتو یا دا بدو دا وجہ لہا ہوتی دی پک کلو کلو کے وزے پا زے پا علاقو کے پتشت بیا بانونو کے تقسیم دی دا شاہ تا خبر بندی کے یار یارو لے خبر ہوئے زمان پیغام دے دیدے لے چھ پاسے اگر در دوی نئی رونا چھ یا ما پرانو یا دے گنانگارو یا بل گنانگارو پا بلائی ہوا خود دا گے رونو پا مات کے دا خیر خیگلے لائے ہونا تو ہوئی روگ جو لے لائے ہونا تو ہوئی او پل خرچے پکے ہوئے کہ یا سٹیپ نا پکے خرچ کئی او حکومت اللہ سارا پدے سر سارا رائے تو ہو کئی کہ دا باجاول دا حکومت سوا کہ دا دل دا حکومت سوا کہ دا پیخوز سروا کہ سواد سروا د په خبر څه دی خبر کو تر غا پای ګل کې چوا زما وګه په ګټا سره ولاله ما او چې دا جوړه روغ تاسو وګه ما سره ټول په دغه چې زما نن نه ځکا په پیر ور کو ټول ان شاء الله د صلاح الدین قوم ته درخواست کوما مامون قوم ته درخواست کوما او د مارخیل قوم ته درخواست کوما ګجر قوم ته او تارا ور د قوم ته درخواست کوما او ټول قومونو ته درخواست کوما چې څنور څلور سپینګيري د خپل خپل علاقه را انتخاب کړي او مشترکه او جائنټ کمیټه تار کړي